बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر واجد هاشمي په امیزون باندې ما کورس شروع کړی دی یو په ما ورچوال اسسټنټ کورس کړی دی کمپلیټ دی ټیک ده اوس په ما دا کورس شروع کړی چې موږ به د سیلینګ څنګه کوو خپل سیلینګ به څنګه کوو یا بل یو کس لمه موږ ورچوال اسسټنټ یو نو موږ به څنګه کار کوو نو دا ستاسو په ارزه کې په کار راځي ما به یو ویډیو اپلوډ کړی دا په ډیټیل سره چې مونږ پروډکټ لیست کوو څنګه مونږ به جی ټي ان څنګه ایگزام کوو چې زمونږ برانډ نه مونږ به څنګه لیسټینګ کوو صحیح شو یو پی سی چې زمونږ سره نه مونږ به څنګه لیسټینګ کوو ایس ان نمبر زمونږ سره نه مونږ به څنګه لیسټینګ کوو صحیح شو ویریشن به مونږ څنګه کوو ټیک شو ټوټل ما به ډیټیل سره کړی دی که چا نه یې کتلي لاړ شئ ووایي ګورئ نه ویډیوز اوس په دې ټاپک کومه چې کله مونږ لیسټینګ وکړو زمونږ پروډکټ د چاینا نه امریکې ته راورسېد یا د بل یو ملک نه امریکې ته ورسېد یا د بل یو ملک نه په کم ملک کې تاسو خرڅول کوئ هغه ځای ته راورسېد ټیک شو اوس دغه پروډکټ به مونږ خرڅو څنګه یعنې ستا چې کوم پروډکټ خرڅوي هغه به امیزان نور هم ډېر شي خلک خرڅوي نو دغه پروډکټ موږ مخکې راولو څنګه هغې باندې موږ پی پی سی چلو نو هغه پی پی سی باندې زه ویډیو نن کومه هغه ما په ورچوال اسسټنټ کورس کې هم کړی و خو نن به زه تاسو پریکټیکلي چې کوم پروډکټ زما لایف شوی دی په هغې به یې کومه ټیک ده نو دا ستاسو لپاره ډېره لازمي ده اے ټو زیډ یې وګورئ ځان پرې پوه کړئ په هر صورت کې ستاسو په کار راځي که خپل سیلینګ کوئ که بل چا سیلینګ کوئ که چا سره ورچوال اسسټنټ کار کوئ صحیح نو ټوټل صورتونو کې ستاسو په کار راځي ښه هغې ته ځو هغې نه مخکې تاسو زما یوټیوب چینل باندې نوي یې نو سو کایندلی سبسکرایب مای یوټیوب چینل واجد هاشمي نو راځئ اوس خپل ټاپک ته ځو د هغې دپاره به ټول نه اول تاسو څه وکئ خپل سیلر سینټر ته به لاړ شئ صحیح ده د امیزون سیلر سینټر ته چې ستاسو کم په امیزون باندې اکاونټ دی ټیک شو زه به هغې ته لاړ شم زه رالم دې ته دا زما دغه دی ټیک شو زما یو پروډکټ پرون لایف شوی دی ټیک شو او هغې ته یو اډر نن راغلی خو یو مطلب لکه پکار ده چې ماته ډېر اډرونه راځي خو ما لا پی پی سی نه دی چلولی ما چې زه پی پی سی شروع کوم د هغې نه مخکې زه تاسو ته چلوم په دې وښیم چې پی پی سی څنګه شروع کېږي او څنګه به زموږ اډرونه سیوا کېږي ټیک ده نو زه تاسو وښیم کم پروډکټ زما لایف شوی دی ما دغه کړي دي هغه لیسټینګونه ما کړي سو باندې ما تاسو ویډیوز هم کړي دوه درې لیسټینګونه ما ته نور هم پاتې دي چا نه زموږ مال را روان دی نو هغې له به زه هم کوم او په هغې کې کم ضروري خبرې نو په هغې به زه هم ویډیوز کوم ټیک شو اوس تاسو وګورئ دا دوه چې دي که نه دا ویریشنز ما تاسو ته په دې کې ښوولي دا ان اکټیو دي دې ته ان اکټیو لیکلي دا له چاینا نه دي رارسېدلی صحیح شو دا شو او دا شو سوري دا زه دلته کوم دې کې به ان اکټیو لیکلي صحیح ده دا ان اکټیو دي آوټ اف سټاکس دي صحیح شو اوس زما یو پروډکټ چې دی که نه هغه اکټیو شوی دی دا موب 300 دا 300 دانې ما اخیستې دي خو دیو سره اوس 90 را رسېدلي دي او نور لا را روانې دي په ریسیوینګ کې صحیح شو 90 نه بېګا یو خرڅ شوی دی نو لکه 89 دي نو دا زما رسېدلی دی اوس په دا زه پروموټ کوم څنګه چې دا خلکو ته لاړ شي زه تاسو پوه کوم چې دغه وایي څه ته پی پی سی زه په دې کلیک کوم که نه دا به اوس امیزون ته لاړ شي ټیک شو ګورئ زه دا پروډکټ خرڅوم دا زما پروډکټ دی 39.98 د دې پرایس دی ټیک شو او دا یې ډسکرپشن دی دا د تصویران دي که څوک کتی شي نو دا تاسو د دې ځای نه زما د پروډکټ ایس ان تاسو دغه کوئ تاسو داسې هم کتی شئ صحیح ده چې دې ځای نه زما پروډکټ ایس ان راوالی دا ځان سره راکوئ که څوک زما پروډکټ ګوري نو دې ځای کې نه دا پروډکټ ایس ان دی دا کاپي کوئ امیزون کې سرچ کوئ تاسو به راشي مخې ته صحیح شو یا که تاسو نیا فریشس سرچ کوئ په امیزون کې نو به زموږ سټور تاسو ته مخې ته راشي ټیک ده ښه دا اوس زما پروډکټ دی دی به زه مخکې بوزم څنګه لکه زه اوس تاسو پوه کړم چې لکه د دې مخکې بول ضرورت ولې دی ګورئ ښه زه سرچ کوم چې یو ورډ چې موپ ود بوکیټ سوري بی یو سی کے ای ټي بوکیټ صحیح شو دا ما یو ورډ سرچ کو ګورئ په دې ورډ باندې ډېر ښه کسان پراته دی خو زه پکې نه یم زه پکې ځکه نه یم زه نوی سیلر یم او د دیو چې دي که نه د دیو مطلب هر سره برانډ رجسټر شوي دي هر سره یې شوي دي نو دیو په ټاپ کې دي او دیو پی پی سیز چلی دیو ځکه په ټاپ کې دي اوس زما برانډ اوس هم رجسټر کېږي په دې ویک کې به هغه شوی انشاءالله تعالی نو زه هم په دې کې بیا دلته کې شامل شم خو دا دلته کې چې راغلی په دیو پوه کومه ګورئ دلته کې راشئ بره وګورئ دا موپ سوري ها کلیک کوم دا وړ نه دی موپ وذ بوکیټ په دې امیزان وایي زموږ سره 4000 ریزلټ دی وایي په دې باندې 4000 پروډکټ خلکو سرچ دغه کړلی په خپل پروډکټ کې دا لفظ ورکړلی چې موپ وذ بوکیټ نو ستا لکه ستا علاوه پکې څنګه پته لګېږي اوس ما لیسټینګ کړلی خو دلته کې نشته نو 4000 دی او ما څنګه راولي زه خو د امیزان ول تر اوسه نه یم چې ما امیزان له پیسې نه دي ورکړې او په 4000 کې به زه په ټاپ راځم نوی سیلر یم نشم که نه صحیح شو اګه ته په عام بازار کې هم دکان وکړې خو چې ته نه وې نو ته مخکې څوک درنه څه نه اړي ټیک ده نو زه اوس دلته لاندې راشم وګورې دی ما ته وایي 198 نور دغه دي پیجونه دي وایي ته هغه ګوره کېدای شي ته پکې راشې نو زه خو نو چې لکه څوک دونه اوزګار نه چې هغه 198 ته لاړ شي و چې واجد هاشمي پکې دلته موب خرڅې زه به هغه والمه
هیڅوک هم نوروزګار نه دی چې هغه ما پسې دې ځای کې ته لاړ شي. نو دې لپاره به زه پی پی سی چلوم. لکه دلته کې تاسو وګورئ دا کوم پروډکټ چې په ټاپ پراته دي که نه، زه سرچ کوم دا کوم پروډکټ چې دا یې ګورئ دې ځای کې ته راشئ، دا په ټاپ پراته دي، په دې په سر لیکلی وي دا پروډکټ چې دا سپانسر دی. صحیح ده، دا به لیکلی هم دی یو آر سینګ دس پروډکټ بیزد آن د پروډکټ ریلیونسي. صحیح شو چې ستا دا کوم ټکی چې تا سرچ کړی دې سره دا ریلیونټ دی، مطلب لکه دا د دې سره یووالی کوي، نو ځکه دا پروډکټ تا ته په ټاپ راغی. دغه شان دی بل هم کړلی، دغه شان دی بل هم کړلی، چې چا سره سپانسر لیکلی دوی به پیسې ورکړي، امیزان له پی پي سی به یې چلولی او هغه به یې کړی. اوس دې لاندې پی پي سیز نه یې چلولي، خو دا ټاپ سیلرز دي نو دوی هسې هم بر راځي. صحیح و، ګورئ چې تاسو لاندې راځئ نور به بیا پی پي سیز ول نه وي. اوس دا د سر دا کسان چې کوم دي که نه دوی پیسې ورکړلې، دا 1 2 3 4 3 سوري دا 3 چې دي دا پی پي سیز چلوي، نو دوی په ټاپ باندې پراته دي. ټیک ده، نو اوس به موږ دا چلې زده کوو چې دا موږ څنګه کوو په امیزان. نو چې موږ سیلر سینټر ته راشو، صحیح شو، دلته کې موږ سر بره په دې درې نښو باندې کلیک کوو او لاندې به راشو، په دې کې به یو آپشن موږ ته راشي چې ایډورټایزینګ. صحیح شو، ایډورټایزینګ کې بیا موږ ته آپشنونه راځي، دې ته اوس غوږ کېدئ. څه آپشنونه دي دا زه د خپل ریکارډینګ والا دغه لرکم. ها، آپشنونه موږ ته راځي دا چې کمپین منیجر څه شو، A پلس کانټینټ منیجر، A پلس کانټینټ منیجر کوم سب برانډ رجسٹر شي ته بیا ویډیوز وغیرہ دا پکې ورکړي. صحیح شو، واین دا بل یو پروګرام دی امیزون والا، دیو بسانه ډالر والی، بیا به ته فری پروډکټ دیول ورکړي، هغه به دیو دغه ته ورلېږي کسټمر ته فری ورکړي، بیا به هغه ریویوز ورکړي. ډیلز دي، صحیح شو، ډیلونه پکې کوپنز پکې کریټ کیږي، پرایم ایکسکلوزیو ډسکاونټس راځي، پروموشنز راځي. دا ټول چې دي که نه دا به ون بای ون وکړو چېرته ان شاء الله تعالی چې ضرورت راځي. ټیک شو، چې کله زما برانډ اوس رجسټر شو زه به درته په دې هم بیا ویډیو وکړم، زما برانډ به په دې هفته کې ان شاء الله تعالی رجسټر دي. نو اوس زه تاسو ته کم عام چې کم خلک کمپینې چلوي په هغې باندې ویډیو کوم. نو عام کمپینې چې دي د هغې لپاره کمپین منیجر باندې موږ کلیک کوو. ټیک شو، کمپین منیجر باندې ته کلیک کړې که نه، تا ته به یو داسې وینډو راشي. ګورئ دا وینډو تاسو ته راغله. ټیک شو، صحیح دی، دا وینډو چې تاسو ته راغله که نه، اوس تاسو دلته کې کتی شئ چې تاسو مطلب څه کمپین چلېږي. دا یو کمپین ما هسې کریټ کړی او دا ما پاس کړی دی. ټیک ده، دا نو زه نوی ستاسو لپاره کریټ کوم. دلته کې به تاسو ته کریټ آپشن راغلی په دې ځای کې، او که نه لاندې بل جو دلته زما یې شانتې په دې ځای کې به درته شو کېږي. ټیک شو، زه اوس په دې باندې کلیک کړم چې کریټ کمپین. صحیح شو، کمپین اوس کریټ کېږي. ګورئ ما ته درې خبرې راغلې که نه، امیزان والا وایي چوز یور کمپین ټایپ. ما ته وایي چې سپانسر پروډکټ، سپانسر برانډز، سپانسر ډسپلای. نو برانډ زمونږ لا نشته. صحیح شو، ډسپلای موږ کولی شو او سپانسر پروډکټ موږ کولی شو. نو موږ به نن کار په سپانسر پروډکټ کوو. صحیح شو، سپانسر پروډکټ هایلایټس باندې کلیک کوم، دی وایي چې اتومیټیکلی فایند کیورډز، ټارګټ کیورډز اور پروډکټس، ټریک ریټرنز اینڈ ایڈ سپینډ ROAS سوري. صحیح شو، ها دا به موږ کانټینیو کوو. صحیح شو، کانټینیو. ها سټیپ بای سټیپ یې ګورئ. اکثر زه لږ تیز وایم نو خیر دی، تاسو په قلاره بیا دوباره ګورئ. د ټول اول تاسو دې ځای کې راغلی، تاسو وایي ایډ ګروپ نیم، وایي د ګروپ نیم دی ورکړه. نو زه وایم چې د دې ګروپ په نیم شي دا به شي کلینینګ. څه شی کلینینګ، CLEAN کلینینګ. صحیح شو، دې ته ما کلینینګ ګروپ نیم ورکړو چې لکه مطلب دا ته په کم ګروپ کې خرڅول کېږي، ځکه ستا به بیا ډېر شی لکه څنګه چې ما تاسو وښودو زما ډېر شی پروډکټ پراته دي. نو ما ته وایي چې ته اوس کم یو له ګروپ جوړی چې لکه ته به دې کې خرڅول کې، نو زه وایم چې دا کلینینګ شو. ټیک شو، اوس لاندې رالو ما ته ووایي ته کم پروډکټ په دې کې دغه کې سپانسر کې. اوس دا چې دي دا آوټ اف سټاک چې دي سره دا نښه لیکل وایي دا ته نه شي کولی، دا آوټ اف سټاک دي، دا له چاینا نه دي راغلی، دا زما ټول پروډکټ دي. صحیح شو، ښه، نو زه وایم چې دا یو چې دی دا اوس اویلیبل دی، زه دې له چلوم. صحیح شو، دا اویلیبل دی، زه به دې کلیک کوم. دی ما ته وایي چې ان سټاک. صحیح شو، ان سټاک تاسو ما وایي دا زما 300 دانې دي، خو اوس لا امیزان والا ریسیو کوي، نو هغه چې په 2-3 ورځې کې به ستا ټوټل دانې چې دي هغه پوره شي او بیا 1000 دانې پسې نور را روانې دي، نو لکه دا به بیا ټوټل دیو کاونټ کې. ټیک شو، ها ایډ به ووایي دا به دلته راشي، دا دلته کې ایډ شو، دې ته تاسو نور هم ایډ کولی شئ دې ګروپ ته. صحیح دا ګروپ چې موږ کم کریټ کړو دې ته نور هم ایډ کولی شئ، خو زما صرف دی ایډ کړو. ټیک شو، ها اوس دویمې اپشن لاندې راغی چې ټارګټینګ. ټارګټینګ چې دی که نه اټومیټک ټارګټینګ دی او مینوال ټارګټینګ دی. اټومیټک ټارګټینګ امیزان will target keywords and product that are similar to the product and your ad. امیزان به تعالی ټارګټ کوي. صحیح ده، نو امیزان چې کله تعالی ټارګټ کوي لکه اوس چا موب سرچ کړو نو امیزان به هم ستا پروډکټ ښایي، که چا برش سرچ کړو نو به دی ستا خو چې تا په ډسکرپشن کې او په ټایټل کې او په دې هغه بولټس کې کم ورډز استعمال کړي که نه امیزان به اټومیټکلی په هغې باندې ستا ښایي. نو په دې کې ستا پیدا خو ډېره ده،
خو په دې کې نقصان هم ډېر دی. یعنې په دې کې بس تانه پیسې ډېرې کټ کېږي په څه شي کې چې کله ته کمپین چلوي نو هغې پیسې بس تانه ډېرې کټ کېږي. نو موږ به مینول باندې کلیک کړو. صحیح شو. تاسو اټومیټک هم کولی شئ او مینول هم کولی شئ، نو پرابلم. صحیح شو. ما څه وکړو؟ ما مینول کو. ټیک شو. مینول شو. ها مینول ټارګیټینګ، کیورډ ټارګیټینګ کو پروډکټ ټارګیټینګ. دویمې خبره دا لاله اوس وایي ته مینول کې خو په دې کې اوس ته کیورډ کې که نه پروډکټ کې چې یعنې پروډکټ خپل مشهور یې که نه کیورډ یې. دویمه چې داسې کار به وکړي چې زما کیورډ یې صحیح شو چې څوک په امیزان دا سرچ کوي نو زما ورته راوله. ټیک شو. نو ما به کیورډ سره دا کړی. تاسو پروډکټ هم کولی شئ. پروډکټ وکړئ دلته کې پروډکټ دغه کوئ د پروډکټ نوم ورکوئ نو بیا په هغه پروډکټ باندې راځي. ټیک ده. نو هغه هم پاسبل دا پروډکټ هم څه مسله نشته. صحیح ده. دا ما سرچ کوئ نه او دې پروډکټ سره به زه بیا په لیست کې راځم دا کوم چې لاندې دلته راځي. نو زه چې پروډکټ نو ټیک شو. زما څه وکړه؟ زما کیورډ یې ګاس. ها دا کیورډ شو. دا څه شو؟ کیورډ شو. ها لاندې اوس درې خبرې رالي چې کیورډ ټارګیټینګ کې چې براډ دی، پریز دی او ایگزیکټ دی. براډ هغه یې که نه چې دا لږ غټ راغلي. صحیح شو. لکه براډ داسې یي که نه لکه اوس زما موپ وذ باکټ او بل څه خبرې مې ورسره لیکلي چې بلیک کلر داسې. صحیح شو. نو دا اوس براډ خبرې راځي. دا به دې زه لر کړم. ټیک شو. ځان چې په دې باندې مه راوله خیر دی. ځکه دې بیټونه هم سیوای اکثر ګورې دا براډ چې دی که نه هغه 48 دی دا نه دی سیوا. خو څه ځای کې سیوای څه ځای کې نه وي. خو براډ به ځان چې مه راله. ټیک شو. ځان چې فریز پکې هم لرګه. فریز داسې چې اوږده خبره چا لیکلې چې cleaning mop for walls and bathrooms and ceilings and دا لکه اوږده خبره چا لیکلې نو فریز ته هم زه لرکم. ځان چې ایگزیکټ چې کوم کیورډ دی هغه پاتې کړه. ایگزیکټ اوس ما ته دلته کیورډ یې پاتې شوې وایي ته په دې کې کم کیورډ ته خپل شاملول غواړې. ځان چې موپ باکټ چې دی که نه دا یو شو. صحیح شو. موپ باکټ زه به دا ایډ کړم. صحیح شو. یو دا کیورډ شو. دی ما ته وایي چې دی بای ډیفالټ 0.90 سنټس چې دي دې دغه دی بیټ دی. زه چې ما نه پې 90 مه کټ کوه خیر دی. زمانه تاسو چې څونه سیوا کوئ دونه به ستاسو دا په نمبر 1 راځي. زه زمانه پې کټ کا 78 سنټ. صحیح شو. په یو څوک دا ورډ سرچ کوي په امیزان باندې نو زما دغه ورته راوله څه ورته وایي زما پروډکټ او زما نه دونه ډالر یې کټ کوه. ټیک شو. ها یو دا شو. فلور موپ زه یم چې دا نه دی صحیح شو. موپ فلور کلینینګ زه یم چې دا هم نه دی صحیح دی. صحیح. زه یم چې لاندې راشه موپ پیډ هر موپ وذ باکټ زه یم چې دا صحیح دی زما لپاره. ښه دا به زه راولم موپ وذ باکټ. صحیح شو. نو دی وایي چې دی وایي چې 67 های بیټ دی. زه یم چې دغه 67 صحیح دی. دا پې ما له ولګوه صحیح دی. څه مسله نشته. ښه چې دا لپاره څوک سرچ کړي بیا به زه په ټاپ باندې یم. ټیک ده. ډرای موپ وذ فلور زه یم مایکرو فایبر موپ وذ فلور کلینینګ ویټ موپ ډرای موپ. صحیح شو. دا هم شو. ها موف ډېر شی بس دې کې نه تاسو دا کولی شئ. خو زه ځکه اوس یو د فلور موپ باکټ. صحیح شو. دا هم صحیح دی. ځکه چې دا کیورډ هم راوله په دې باندې هم اکثر خلک سرچ کوي. موپ پکې تش سینګ کوئ چې موپ پکې راشي چې هغه هم راولو MOP. ها مایکرو فایبر ویټ موف وید وینډو. دا اوس ګوره دا څونه هم لفظونه دي که نه په دې ټول امیزان پیسې اخلي. وګورئ امیزان والا مزې وکړئ. ها نو دا دلته کې ویښ کې خو نشته. اوس سر ته به لاړ شو چې هلته کوم ریلیونټ دي نو یو دانه دوه پسې نور راوچت کړو. صحیح ده. ښه زه یم چې دغه موږ ایډ کړی دی فلور موپ فلور کلینینګ. یاره دا یې باندې هم خلک زما په خیال دغه ډېر کوي. نو دا چې دی 71 دی زه به یې لږ بیټ را کم کړمه. صحیح شو. زه به یې کړمه 0.0 څونه زه یم چې 0.58 زه به په دې باندې دونه بیټ کړم. صحیح شو. چې څوک دا سرچ کړي نو زما دغه ورته دونه په سر کې راوله. دا درې شو. صحیح شو. دې کې زه نور هم بیا را ایډ کولی شم. الان سات دا درې پورې دي چې ټایم نه ویسټ کېږي. ښه په دې پسې چې اوس ته لاندې راشي که نه نیګیټیو کیورډ ټارګیټینګ. نیګیټیو کیورډ ټارګیټینګ داسې وي که نه چې هغه کیورډ ته اوس ولیکه دلته چې هغه څوک سرچ کړي اوس سره ورته نه راځي. لکه اوس زه موپ وذ باکټ خرڅومه که نه او یو کس داسې سرچ کړي چې برش وذ باکټ نو دا خو زما سره نه دی ریلیټډ که نه. نو هغه بیا وایي چې لکه دا خو زه نه علم هسې به پې کلیک کړي نو زما نه پیسې کټ شي. نو هغه شیزونه دي تاسو دلته کې ایکسکلوډ کولی شئ. ټیک شو. هغه کیورډ به تاسو دلته ولیکئ هغه به څه شي هغه به ترې لر شي. نو دا هم یو ضروري خبره ده چې ځان پې پوه کړئ چې نیګیټیو کیورډ به تاسو دلته کې انټر کوئ چې کم هغه تاسو نه غواړئ چې هغه څوک سرچ کړي او ستاسو لیسټینګ ورته مخامخ راشي. لکه زه اوس ما تاسو اګزامپل درکړو. زه موپ خرڅومه نو هغه موپ
چې زه موف وذ باکټ خرڅومه صحیح شو او هغه څوک سرچ کړي چې موف وذ برش یا موف وذ بل څه شی صحیح شو او هغه زما سره ریلیونټ نه وي او زه هم چې لکه دا زما سره زمانه په دې خرڅ نه کیږي خو هسې په زمانه پیسې ځي نو هغه به زه دلته کې ولیکم هغه به بیا زمانه پیسې نه کټ کوي صحیح ده څوک چې دغه سرچ کوي نو ما ورته نه راوړي ښه اوس راځي دلته کې یو بل دغه چې هغې ته موږ وایو کمپین بیډینګ سټریټجي صحیح شو اوس بیډینګ سټریټجیز باندې ځان پوهه کې ډاینامیک بیډ سي او ډاینامیک بیټس ډاون اونلی دی او اپ اینڈ ډاون دی او نه اپ اینڈ ډاون دی بیا ډاون اونلی دی بیا پیکس دی اوس په دې باندې ځان پوهه کې وی ویل رایز یور بیټ by a maximum of 100% in real time when your ad may be more likely to convert to a sale and lower your bids when less likely to convert to a sale دی وای وای موږ به داسې کار کوو کنه چې یو کس وس وای مو په باکټ سرچ کی کنه نو وای زه به ستا د پروډکټ نه دی وای دا وز بالکل سر ته راولم ځکه چې به دې به ډېر زیات چانسز دي چې خرڅ شي نو وایي دا به داسې کوو صحیح شو او وایي چې څوک داسې ریلیونټ سرچ نه کړي لکه مطلب لږ ورسره بل څه ټکي ولیکي نو زه به بالکل ویښته بوځم چې یعنې ستا پرې کلیک نه کړي چې پیسې د ناسې لاړې نه شي نو وایي اولنی دا دی ټیک شو دویمې وایي ډاینامیک بیټس ډاون اونلی will lower your bids in real time when your ad may be less likely to convert to sell دا اوس صحیح دی صحیح شو وایي دا به موږ څنګه کوو چې کله یو کس سرچ کی او سیل دونه چانسز نه نو موږ به سره ورته مخامخ کوو نو دا هم صحیح دی صحیح شو پیکس بیټس چې دی دغه هم صحیح دی خو الن ساعت موږ نیو سیلرز یو نو زه دا یو سجست کوم خیر دی زما د پیسې لږې ډېرې کټ کړي خو چې زه په ټاپ باندې ځم ټیک ده نو ډاینامیک بیټس به ما سجست کو پیکس بیټس دا دی چې بالکل پیکس چې تاسو ورکړی بس په هغې باندې به لګي او په خو به نه وي یعنې تا ورته 78 سنټس ورکړي دي نو چې ستا نه څوک مخکې هغه به درنه مخکې راځي ته وروستو راځي ټیک شو ښه اوس دلته کې راځي سیټینګ کې چې کمپین نیم څه دی زه یم چې د دې کمپین نیم دی برای ما ګروپ نیم ورکړی او دلته کې زه کمپین نیم ورکوم زه یم چې موپ ورته زه صرف ورکوم صحیح شو موپ دی اوس دی و چې سټارټ ډیټ یې څه دی سټارټ ډیټ چې دی که نه هغه نن 26 دی که نه نو 26 دا زه یم چې دې نه شروع شو صحیح شو یا د 25 نه شروع شو نن 26 دی زه یم چې 25 نه شروع شو این ډیټ که تاسو ورکوئ ورکوئ که نه مه ورکوئ صحیح ده این ډیټ موږ ځکه نه ورکوو چې دا زموږ څومره پورې مال پروت دی موږ وایو چې دا خرڅېږي د دې کمپین چلیږي اوس ډیلی بجټ یعنې چې تاسو په دې کیورډو باندې د ورځې څونه ډالرې انویسټ کوئ زه یم چې دوی وایي چې تاله دې ماته لاندې کې موسټ ایډورټایزر سټارټ وذ ا ډیلی بجټ اف ایټلیسټ 10 وایي دا ډېر خلک 10 که زه خیر دی زه د هغونه لږ مالدار یم زما نه $12 کټ کوه هېڅ مسله نشته صحیح ده نو ما ورته 12 کړې اوس په روزانه زمانه $12 دې کټ کوي او زما له پروډکټ چې دی دا به خلکو ته مخکې بوځي ټیک ده نو دا درې کیورډ چې چا هم سرچ کړو نو زه په ټاپ باندې هغو ته راغلم 3-4 کیورډ صحیح شو یعنې دا پې ما خپل بیټونه هم لګول دي نو دا داسې کمپین کریټ کړي اوس به زه څه چل وکړم دلته به لنچ کمپین ووایم ګوره چې لنچ کمپین زه ووایم که نه ګوره سینک وایي بس دی به زمانه ډالرې کټ کول بیا شروع کړي چې کله هم congrats your campaign launched successfully note your campaign can take up to 1 hour to process before it eligible to receive impressions وایي ستا کمپین چې دی که نه هغه وشو مبارک شوی دا چې دی که نه وایي دا به 1 غنټې پورې علي چې ستا کم مطلب کمپین پریکټیکلی شروع شي بیا داسې شو ها لاندې ما ته لیکل دي اپورچونټي کې one product does not have A plus content adding A plus content your details page can help generate up to 93 times more sales وایي A plus content چې ته وکړې که نه نو وایي ستا به څه وشي 93% به دې سیوا دغه وشي سیل سیوا شي ها دلته کې لاندې ما ته زما د کمپین دغه ښیي چې نوم یې دی موپ په کمپین سیټینګ چې دی هغه دا دی صحیح شو دا ډیټ شروع شو دی نو ان ډیټ 12 ډیلی بجټ دی یونایټډ سټیټ امریکا کې وایي ته کې صحیح شو ټارګټینګ چې دی مینوال ټارګټینګ دی ما ته کیورډ چې دی هغه څلور دي ایډورټایزینګ پروډکټ چې دی هغه دا دی ما ته وایي ټیک شو او ما ته ډیفالټ بیټ چې دی هغه 93 دی په دې باندې نو وایي ته ها کمپین بیډینګ سټریټجی چې ډاینامیک بیټ اپ اینڈ ډاون دی وایي ایڈجسټ بیټس دا ټول موږ وکړو صحیح ټاپ اپ سرچ فسټ یعنې 0% پروډکټ پیج 0% نو دا هو زموږ کمپین کریټ کول صحیح شو په دې ما تاسو ویډیو وکړه او دغه شانتې به تاسو خپل پروډکټ مخکې بوځئ سره به ستاسو سیل سیوا کېږي ټیک ده باقي چې کوم کمپین دي په هغې به زه انشاءالله تعالی 1 by 1 ویډیو کوم الله حافظ